سلامونه دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ څخه لوبغاړي چې د امباني د زوی واده ته دعوت شوي دي. د ممبۍ لوبډلې د مالک د اسیا په کچه تر ټولو مالداره سوداګر کس موکیش امباني د زوی واده ته دعوت شوي دي. د موکیش امباني زوی نیت امباني دغه د ملګري رادیکا د واده اړوند لمانځنې 3 ورځې مراسم د جمعې په ورځ د هند ګجرات ښار کې پیل شوله. ګڼ شمېر لوبغاړي چې د ممبۍ انډین لوبډلې لپاره لوبېږي یا تړون ورسره لري د نیت او رادیکا واده مراسمو ته دعوت شوي دي. په دې لړ کې د هند یو شمېر نوموتي لوبغاړي لکه سچن ټنډولکر، مادر سنګ دوني د خپلو کورنیو سره اوس مهال په ګجرات کې دي. د میلیونر امباني د زوی په واده کې د ګډون لپاره د ویسټ انډیز نوموتی لوبغاړی کرم پولاد هم د پاکستان غوره لیګ فیصل پرېښودی او هند ته رسېدلی دی. کرم پولاد په IPL کې د ممبۍ انډین لوبډلې لپاره د روزونکي په توګه کار کوي، خو د نورو هیوادونو کورنۍ سیالۍ کې د لوبغاړي په توګه لوبېږي. او داسې افغان نوموتی لوبغاړی راشد خان که څه هم په IPL کې د ګجرات لوبډلې برخه دی، خو د سویلي افریقا لیګ، د اماراتو لیګ، د امریکا لیګ کې لوبېږي، نو دی هم دا واده ته غوښتل شوی دی. ویل کېږي چې د ننت او رادیکا واده ته د نړۍ مشهوره څېرې او مالکانو میلیاردران راغوښتل شوي دي، لکه د فیسبوک مالک، داسې نور ډېر میلیاردرانو مالکان راغوښتل شوي دي. که غواړئ د کرکټ په اړه باندې تازه او مهمو معلوماتو څخه ځان خبر کړئ، نو حتما زموږ پیج سره فالو، چینل در سره سبسکرایب کړئ. د نورو تازه معلوماتو لپاره زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.